سلامونه د لندن دی د بی بی سی پښتو تلویزیون نړۍ دا وخت زه ثنا صفایم د یونان او مقدونیه پولې ته ځو دا څو ورځې تړلې ده او ډیری افغانان هم پرې پراته دي له یو سره یې خبرې لرو پر تبلیغ بندیز د پاکستان پنجاب چارواکو پر تبلیغي ډلو بندیز لګولی وایي پوهنتونه او لیلیو کې دې تبلیغ نه کوي او د دې اونۍ ساسوغاک پروګرام کې پر دې خبرې کوو چې ولې ودونو او نورو محفلونو کې تر حد ډېر خواړه پخېږي او بیا ترې پاتې وي جوړ پخیر خبرونه کې ډېر مطالب درته لرو نو که کولی شئ تر پایه راسره اوسئ او چیرته مځئ د اروپا له لارو باره وزیران برسلز کې راټولیږي چې د کډوالو روان کړکېچ ته یو حل پیدا کړي د دې وچې ځینې هیوادونه پر خپلو پولو کنټرول ډېروي نو کډوال یوازې څو نورو کې ایسار دي هم یې شمېر په ډېرېدو دی او هم پر نورو فشار یوه پوله د یونان او مقدونیه ده دغلته دا څو ورځې کېږي چې ډېری کډوال ایسار دي افغانان هم پکې شته د کډوالۍ پر لیکه شمال لور د هسکوټیټو مزال هر کس باید له دې دروازې تیر شي چې له یونانه مقدونیا ته واوړي خو دا پوله تیرو څو ورځو کې تړل شوې ده چارواکی وای دا ځکه چې لا نور شمال خواته د سربیا او مقدونیا ترمنځ پوله هم تړل شوې پر دې معنا چې د پولو تړلو بهیر یو سره تړلې اغیز کې جنوب لور رسیدلی دی کله چې نږدې پوله تړل کیږي دا به هم ورسره بندوي پایله کې هم ایډومینی کې په دې پنډغالي کې د خلکو شمیر په چټکۍ زیاتیږي دا پنډغالی د یو نیم زر کسانو لپاره جوړ شوی چې اوس پکې درې زرو خلکو اړولي او له خلکو ډک بسونه لا اوس هم په رسېدو دي دا خلک هیله لري څو ساعتونو کې د پولې له دروازې واوړي خو دوی دلته ډېر وخت تم شوي او لا اوس هم پرمختیاو ته په تمه دي وو ورځې کېږي چې له پولې تېرېدو ته په تمه یو خو سربیا د ورتېرېدو لار نه راکوي سوریانو او عراقیانو ته اجازه شته خو موږ افغانان لا اوس هم انتظار یو دوی د پایلو خبره نه کوي چې څه ده د غوسې څرګندولو ځینې پیکې هم وشوې افغانانو پکې په دې اړه احتجاج کاوه چې دوی ته له پولې اوښتو لار نه ورکول کیږي داسې اندېښنې هم شته چې ډېرې کلیوالو سیمو ته تښتېدلې دي مرستندویان وایي دوی نږدې ځنګله کې په دې هیله پټ دي چې نږدې راتلونکي کې به یې پر مخ پولې بیا پرانستل شي خو دا خبره د سوریانو او عراقیانو د ورخاتایۍ لامل هم شوې او اندېښمن دي چې پولې ښایي د دوی پر مخ هم وتړل شي دا یو لوی اندېښنه ده ځکه نو دوی لیوال دي چې خپل یون روان وساتي ډېر وایي دوی جرمني ته پر لار دي او هیله لري چې د پولو له تړل کېدو مخکې ورورسېږي د دوی لوی اندېښنه دا ده چې په راتلونکو څو اونیو کې به د بېلابېلو پولو اوږدو کې لا نور بندیزونه پلي کېږي او د دوی د وړاندې تګ لار به ورسره بندیږي که غواړئ د افغانستان او نړۍ نور معلومات وګورئ او یا واورئ نو زموږ وبپاڼې ته لاړ شئ بی بی سی پښتو ټکی کامې پته ده او سمې یو څو نور لنډ تازه خبرونه د ایران مذهبي مشر آیات الله علي خامنایي ایرانیانو ته خبرداری ورکړی دی چې په وینا یې د دښمنانو له پلانونو خبر وي او پرې نږدي چې د جمعې د ورځې د ټاکنو په اړه خلک سره وویشي سبا ایرانیان پارلمان او د خبرګانو شورا ته رایه ورکوي دا هغه ادارې دي چې مذهبي مشر څاري دا ټاکنې له هغه وروسته کیږي چې تیر کال ایران د خپل اټومي پروګرام پر سر له نړیوالو سره یو تړون وکړ د بالیوډ یا هندۍ سینما مشهور ستوری سنجي دت له 15 کلن بند وروسته له زندانه ووت په ناقانونه وسلو ګرځولو نیول شوی و قضیه یې یو 1993 کال کې د ممبۍ له هغو بریدونو سره تړلې وه چې 255 کسان یې ووژل پر شپږ 50 کلن سنجي دت تور و چې له هغو بریدګرو یې وسله اخیستې وه د ویل وسله یې د هندوانو او مسلمانانو د بلوا پر مهال د کورنۍ ساتلو ته مهمه وه او دا وایي بیجنګ د ډیرو میلیاردرانو په درلودلو له نیویارک مخکې شو چینایي پلازمېنې تیر کال د میلیاردرانو لسته 20 نور هم ور اضافه کړل نیویارک په دې برخه کې تر ډېره د لست په سر کې و خو اوس یوازې 95 میلیاردران لري دا شمېرې د هولند د رپورټ پر بنسټ دي
او د اپل اجرایوي مشر ټیم کوک د خپلې کمپنۍ د هغې پریکړې ننګه کړې چې وایي د امریکا د پلټنو فدرالي ادارې سره به د هغو کسانو د آیفون ټلیفون په پرانیستلو یا انلاک کولو کې مرسته نه کوي چې په سن برناردینو کې یې څو کسان ووژل. د اپل دغه مشر وایي اف بی آی ورته ویلي چې یو سافټویر جوړ کړي چې په وینا یې ښایي میلیونونه مشتریان په خطر کې واچوي. دی وایي داسې ده لکه سرطان جوړول. د پاکستان پنجاب ایالت کې چارواکو پر تبلیغي ډلو بندیز لګولی دی. وایي پوهنتونونو او لیلیو کې دې تبلیغ نه کوي. ظاهرا دا کار له دې ډاره شوی چې تبلیغي ډلو کې ورپکې ځان پټ نه کړي او زده کوونکي افراد ته ونه هڅوي. تبلیغي ډلې پاکستان او اوس افغانستان کې هم ملاتړ لري. د پینډی د یوه کالج دروازه چې ځایي چارواکو د 400 د باچا خان پر پوهنتون تر برید وروسته تړلې ده. د پینډی همغږي کوونکي افسر وایي حکومت د تعلیمي ادارو د امنیت لپاره ګڼ شمېر ګامونه اخیستي دي. ریسنتلی یک یې به جو ہے ڈیسیژن آیا کہ په دې ورستیو کې داسې رپورټونه راغلل چې ځینې تبلیغي ډلې بیل اجازه لیلیو کالجونو او پهنتونونو ته ځي او خپل پروګرامونه کوي چې په دې اوس بندیز لګیدلای دی او د پهنتون رئیسانو ته دا خبر ورکړل شوی دی. په یک پابندی لګایي گئی او اس کی جو ہے ڈیسیژن کو کمیونیکیټ کیا گیا ایک وائس چانسلر کے ساتھ. د دې کالج د کوونکو وایي په دینی تعلیم کې مشکل نشته خو باید له دینه د غلطو مخه لپاره کارونه خستل شي. ځینې وایي مشکل د تبلیغي ډلو نه دی بلکې تنظیمي جوړښتونو سرخوږی جوړ کړی دی. سټرکچر بڑا لوز ہے د دغه ډلو جوړک داسې دی چې کله ناکله اورپکی ورسخه ګټه اخلي. په تبلیغیانو کې ځینې نور ورګډیږي او په تیرې تعلیمي ادارو کې د دوی د پټېدا امکان ډیر وي. تعلیمي ادارو کې اندر ان کے لیے چھپنے کے مواقع ان کو میسر آ جاتے ہیں. یہ کس کی محنت ہے؟ تبلیغ کی محنت ہے کہ لوگوں کو گھروں سے نکالتے ہیں. د مری خار پچنڈو کے دی وکلی اسی دن کے عمران عباسی لا پخوانزے کی وہ چی تبلیغی ڈلو بلا نوارکڑا دا للسم ٹولگی ورستا پکراچے او پینڈے کے دینیز دکڑے وکڑے او پخبل کلی کے دی تبلیغ چارے پائل کڑے. پرون جو لگائی ہے انہی سے آپ سوال کر سکتے ہیں. یہ تو ہمارے دا چول بندیز لگے دل ادال حکومت او پختے دا زمال فکر لوڑ دا چول ادا سے کار کڑے. تبلیغ سولیز کر دے پٹول نڑے کے پ امن کار کوی. برطانیہ فرانسہ او پ امریکہ کے ہم دوی کار کوی او حل تو ورت اجازت شتا بہتر انداز میں وہاں کھلی اجازت ہے. کدی پاکستان پ تعلیمی اداروں کے پر تبلیغی ڈلی لگی دلی بندیز عملی شی یا نشی یو خبره لدی ټول بهیر ښکارا ده او هغه دا چې نه یوازې دوی بلکې نورې دینی ډلې دی هم پر خپلو کارونو او غړو کلک څار وکړي. رضی شازیه سنگروال ته تم شو چې یو څو لاند خبرونه درته راټول کړی دي. د موبایلونو په یوه نړیواله ننداره کې د اخیزو جوړونکو یو شرکت خودلې چې څنګه کېدای شي د زیرکو ټلیفونونو د ګوتو نښې یا فینګر پرنټس سیستم وغولول شي. وکانزی شرکت چې په لوړ کیفیت د ګوتو نښو د پیژندلو آلې جوړوي ویلي چې ځینې ټلیفونونه آن لموم نه په جوړو شوو ګوتو هم تیر وتلی شي. آیا پوهیږئ چې د سټار وارز په څیر فلمونو کې ویژوال افیکټس یا د ویډیوګانو ځانګړې اغیزې څه ډول کارول کیږي؟ 1950 کال کې د انډسټریل لایټ اینڈ میجک په نامه شرکت جوړ شو چې سټار وارز ته ویژوال افیکټس جوړوي. دلته فضايي بیړۍ، دود او جنگیالي وینو چې ټول د ویژوال افیکټس کمال دی. او د زیکا ناروغي لخبریدا ورسته جوزی ویزلی د دغه غمیز لمړی ماشوم دی چې انزورونه په ټوله نړۍ کې تر ټولو ډیر شریک شوی او قتل شوی. دا انزورونه یو برازیلی اکاسه خسخیست ویزلی میاشتې نه دی خو لا تر اوسه خپل عادي وده ته نه دی ستون شوی. او سم د لوبو او سپورت ځینې خبرونه. فوټبال کې بیګا د اروپا د اتلانو لیگ په سیالیو کې مانچستر سیټي داینامو کیف ته د دوو لوبو د لړۍ په لومړۍ سیالۍ کې درې یو ماته ورکړه. تر دې وړاندې مانچستر سیټي د اروپا د اتلانو لیگ سیالیو کې تر منځ لوبو نه دی رسیدلی خو د پرون شپې بریا سره اوس ښه فرصت لري چې راتلونکي پړاو ته لاړ شي. د مانچستر سرجیو اګویرو، ډیوید سلوا او یایا ټوري ګولونه وکړل. بل لوبه د اتلتیکو مادرید او پی اس وی وا چې برابر ختم شوه. کرکټ کې بیا د آسیا کپ سیالیو کې نن د سریلانکا او متحد عرب اماراتو لوبه ده. پرون لومړۍ لوبه کې هند کوربه بنگلادیش ته په 15 منډو ماته ورکړه. لومړۍ بیټنګ هند وکړه او په ټاکلو 16 اوورونو کې یې 168 منډې وکړې. توپ وهونکي روهیت شرما 83 منډې وکړې او د لوبې غوره لوبغاړی ونومول شو. د هدف په تعقیب کې د بنگلادیش ټوله لوبډله په 121 منډو وسوځېده.
او د فوټبال نړیوال فدراسیون فیفا پر دوو لوړ پوړو چارواکو سیبلاتر او میشل پلاتینی د بندیز پریکړه ساتلې ده. خو د بندیز بوده یې لا اتو کلونو شپږوته راښکته کړی. بلاتر او پلاتینی پر فساد تورن وو او پړی منلې وه. دواړو ویلي چې د قضیې د بیا کتنې غوښتنه به کوي. محکمې دا هم وویل چې د فوټبال نړیوال فدراسیون د نوي مشر ټاکلو لپاره به ټاکنې نه ځنډیږي. جمعه به کیږي. کمو پر ماهیپار سفر کړی وینو خای ورسره مخامخ شوی یاست. یو څوارلس کلن ماشوم لکلون راهیسې پر دغو کګلیچونو د ترافیک دنده لري. ماهیپار د کابل جلال آباد ترمنځ پروت دی. ډیری یې مرګونی بولي، خو احسان الله له همدې لارې د ورځې تر 500 افغانیو ګټي. سید ولی ناصر مو ورسره آشنا کوي. دا د کابل ختیځ دروازه د ترخی پله سیمه ده. احسان الله همدلته اوسیږي. کنور پر روزګار پسې خارونو ته ځي، خدای پر روزګار پسې له ښاره بهر روان دی. دی له دې ځایه ماهیپار ته ځي او هلته موټرو ته اشارې کوي، یعنی د کوچني ترافیک افسر دنده پر مخ وړي. کوچنی ترافیک افسر څوک په موټر کې نه وړي، خو بالاخره موټر ته پورته شو. هغوی چې د ګټې فکر لري په ښارونو کې، خو څه چې لا په غرونو کې هم لارې ورمعلومې دي. دا د کابل او تورخم بندر ترمنځ غځېدلې لاره ده. ختیځ ولایتونه له پلازمینې سره نښلوي. دا سړک تر پایه بالاموړونه او کګلیچونه لري. هر کال پرې لسګونه ټکرونه کیږي. د افغانستان پر دې لویه ټرانزیټي لار په زرګونو کوچنیو موټرو سربیره سلګونه اوږده موټر هم ښکته او پورته کیږي. ډیری وختونه پکې د موټرو د مخامخ کېدو له امله لاره بند شي. خو دې موړ ته احسان الله راورسېد. په پلاستیکي د کار ځانګړي کالی دي. دا راوونکي کګلیچونه او خونړۍ لار هغه ځای چې احسان الله له تیر اوو کلونو همدلته درېږي او د لارې د بندښت او د موټرو له ټکره مخنیوی کوي. څوارلس کاله عمر مې دلته مې اووه کاله کېږي دلته ترافیکي کوم. دې ځای کې کله نه کوم موټر راځي پاسه نه ورته نه ښکاري. هغه یې ازاده تاویږي د فاسه نه چې کوم موټر راځي دواړه ورته دې خوانه نه ښکاري. هغه بیا موږ ورته کومه اشاره ورته کوو چې استاد په خپل داس د بیا دا بیا کوچنی ترافیک افسر د اونۍ وو ورځې له سهاره تر ماښامه همدلته وي. نه پرېږدي چې موټر مخامخ او لاره بنده شي. هغه موټر چلوونکی چې پوهیږي دلته احسان الله نوی د مخامخ لوري موټر نشلیدای او ستونزو سره مخامخیږي، نو احسان الله نازوي. دا ډیر وخت نه موږ دلته ګورو، موږ ته ډیره زیاته ګټه را رسېږي. لکه مطلب دا ډیر خطر نم بچ کوي. یو موټر هغې خوانه راځي دې خوانه لکه ترافیکي په الیاس ډیر زیات موږ سره دا کومک لږ نه چې موږ ته بره ډیر ښه دی. احسان الله یواځینی ماشوم نه دی چې کار کوي، بلکه زرګونه نور شته چې تر د سخت کارونه کوي. خدای ځانګړی ځکه دی چې خپل خوښی کار یې موندلی. داسې یو کار چې هم ثواب دی او هم خرما. سید ولی ناصر، بی بی سی، کابل. او د نړۍ دا وخت د لومړۍ نیمایي د پای شېبې دي، نو ښه ده چې دا در وښیم. هو، بیخي سم واورېدل. خپله همدای دی د امریکا ولسمشر باراک اوباما. دا سپینه ماڼۍ کې د پخواني سندرغاړي ری چارلز د یاد لمانځلو په مناسبت کنسرت و. ولسمشر لومړی ویل چې سندره به نه وایي، خو لکه چې طاقت یې ونه شو. دا د امریکا له سږنیو ژاکونو وړاندې د اوباما دا ډول وروستۍ غونډه ده چې برخه به پکې اخلي، ځکه دنده یې ختمیږي. نو د بی بی سی نړۍ دا وخت پروګرام مې خبري مطالب مو همدومره وو. دویمه برخه مو د ستاسو واک د لګېدمې وروسته ورته بیرته رسنی کو. راسره اوسئ. نړۍ دا وخت خبرونې ته خراغلاست. اوس هم د ستاسو غږ خبرونې وردی. پخلی مخلی کوئ؟ معمولا څومره پخوئ؟ آیا تل مو خواړه پاتې وي؟ نن پر همدې خبرې کوو چې ودونو او نورو محفلونو کې ولې تر حد ډېر خواړه پخېږي چې ډېر یې بیا پاتې وي. دا اسراف دی، ځان خوول دی، او که په دې ډول د ځان خوشحالول. نو وړاندې له دې چې ستاسې ټلیفونونه او سکایپ ته ورشم، د دوو لیدونکو پیغامونه به در وښیم چې پرې څه وایي. مې یاسین هاشمي ده، د کابل اوسېدونکی یم.
صاحب واده مې ځکه نه دی کړی چې ولور ډېر زیات غواړي، خواهشات ډېر زیاتي، هوټلو کې ډېر زیات وجنه کېږي. زه ساحلا موسنی هم د کابل ښار یو تن اوسیدونکی، زما په نظر یو ځوان نشي کولی چې په جګو مصرفونو کې خپل واده وکړي، ځکه چې له همدې جګو مصرفونو له امله ځوانان نن په زموږ په جامعه کې ډېر مجرد پاتې ده. نو نظرونه خو مو واورېدل. کورې ودان چې رالیږلي وو د بلجیم له ایسن نه زکیه غیاسي راسره پر سکایپ واصل ده. زکی جانې ډېره مننه چې خبرونه کې برخه راسره اخلي. تاسو خپله تجربه راته وایاست، هلته بلجیم کې دود څنګه دی؟ د نورو هیوادونو د خوښیو محفلونو کې به مو خامخا ګډون کړی وي، له افغانانو سره یې توپیر څه دی ستاسو په نظر؟ مننه ټول ته سلامونه. لکه څرنګه چې تاسو وویل، که چیرې د افغانانو د ودونو لګښتونه زیات نه وای نو د رپورټونو پر اساس تر 1 میلیون زیات ځوانان به بې ودانه ګرځېدل. لکه څرنګه چې تاسو وویل، دلته خصوصا په افغانستان کې دغه لګښتونه ډېر زیات دي، خو متاسفانه هغه افغانان چې له افغانستان څخه راغلي دلته هم دغه منفي دودونه او مرسره پالي. سربیره پر دې چې دوی ته د زمينه مساعده او چاغه منفي دودونه په ودونو کې لوړ لګښتونه خوشي کی، دلته به زه تاسو ته یو تجربه د خپل چې زه خپل یو ودت تللی وم. د ترکانو هلک سوداګر و، جلکی دلته ډیر ښه کاروبار درلودل. د هغوی ودت تللی وم، د هغوی ډیر ساده واده و، داسې نه معلومېدل لکه د یو سوداګر واده چې وي. یو ډول خواړه و ترکی او وو شیان و پکې، او ناوی هم ډیر سره او سپین نه درلودل. د دې تر څنګ خلک هم ډېر پکې کم وو، خو د هغوی واده د هغوی نسبت دوی اقتصاد ته یعنی ډېر ښه ساده واده و. خو متاسفانه زه چې دلته د ځینو نور افغانانو ودونو ته تللی یم، تر افغانستان کېدای شي دلته لګښت څو چنده زیات وي، ځکه دلته هوټل قیمته دی. نو افغانان ولې دا کار کوي؟ ولې خپل دغه دود لام نه پرېږدي؟ ډېر پخې او ډېر تیاری. زه فکر کوم چې که څه هم دوی دلته ښه پوهیږي چې د دوی کارونه دلته اکثر افغانان متاسفانه زمونږ ډېر شاقه کارونه کوي، یعنې تر نورو هیوادونو له وګړو دلته هغه کارونه دندې بده شان چې دي، یعنی ډېر په ټیټه کچه باندې دي. خو دوی ځان ښودنه کوي، هغه منفي دودونه، هغه څه چې په افغانستان کې وسیالي او شریکي وه، د بل خبر ته ډېر ارزښت ورکوي، د بل پیغور ته نسبت دې نه چې دوی په دې اړه باندې فکر وکړي چې یعنی د موږ دغه د یوې ورځې خوشحالي په راتلونکي کې په دغه د دوه کورنیو په اړیکو باندې څه اغیز چیندي، منفي اغیز چیندي. ډېره مننه زکی جانې، د یوې ورځې خوشحالۍ لپاره کوي. کور مو ودان ژوندۍ وسی. پر همدې موضوع د بی بی سي پښتو پر فیسبوک پاڼې هم ډېر نظرونه راغلي دي. کور مو ودان چې همکاري مو وکړه، یو څو یې دلته درته لولم. فیض الله فیضی د دې پر ځای چې زیات لګښت خبره ده وای، اسراف ښه نه دی، د دې پر ځای چې زیات لګښت کوي له یو اړبند سره دې مرسته وکړي. هغه محمد قریشي بیا لیکي، د دود تر څنګ ځینې خلک دا کار له ویرې کوي چې ګڼې نومبدي نشي او میلمانه ترې وږي لاړ نشي. عبدالنافع افغانزی بیا وایي، اغیزمنه لار یې دا ده چې د دولت لخوا ورته اصول او قوانین وټاکل شي او د سالونونو پر مسؤلینو ټینګار وشي. نو د لږو معنی خو دا نه ده چې میلمانه به وګیزي. افغانستان ته نږدې له کرښې هاخوا پیښور کې اورو چې وایي خلک حتی ځانونه د ودونو ډوډۍ لپاره پوروړي کوي، معنا له بل پیسه پور کوي او شاندارې ډوډۍګانې پرې تیاروي. نو نوره کیسه به له داسې چا واورو چې هلته اوسیږي. ناهید رحمان پر ټلیفون راسره ده. نو ناهید جانې، هلته دا څنګه چل دی؟ هلته کېم ځي د ودونو ډېر بد هن دی، او د اوس خو نه دا خو دا چې یو ډش باندې خو څوک ګزاره نه کوي. شپږ لس قسم سوله قسمه چې لس قسمه د ډشونه نه وي، نو خلک وایي دا واده ښه نه دی. او اکثر پکې خلک هیله من راشي چې یاره زمونږ عزت یې ونه کړو، ځکه چې مونږ دا خپل عزت هم دېشي سره تړلی شوی دی. نو دلته کې خلک هم دغه سي رسمونو کې نښتي دي، او د ودونو باندې ډېره زیاته اصراف کېږي، پیسه پرې ډېره زیاته خرچ کېږي، خلک د خپل وس نه زیات کوي په دې کې. حالانکه دا په کار نه ده، دا مصنوعي خوشحالۍ لپاره چې کوم دی، نو دا خلک دامره اصراف کوي. نو ستا په نظر دا ولې کوي؟ دا ځان خودل دي که ناسې که دوی ونې کې بیا یې نوم بدیږي، یا خلک بد پورې وایي، یا بیا یې کور ته څوک نه ورځي؟ دا زمونږ دا بزنس کمیونټي او زمونږ میډیا دي چې ډېر زیات پروجیکشن ورکوي، او هغې سره یوازې د دوی سره پوره دا یو انډسټري دی شکل اختیار کړی دی. د ودونو لکه دې سره پارلر شوی دی، اوس جنکې پارلر اوته ځي، مخکې به پارلر سیستم نو، شادی حال نوی،
کدا نور څه دغه پکینه او شادي حالي شو اوس پکې د ایونت دغه وی ایونت هغه منیجمنت والا خلک چې دا وی نو اوس پر یو دینه انډستری جوړ شوې ده. دې شکل بالکل انډستری شکل کې اختیار شوې ده. نو هغه په وجه اوس خلک ټول مقابله کې راغلي دي او بیا چې کم دینه ودونو باندې پروټیانو باندې خپله ډیره زیاته خرچه کیږي او چې څونه ډیر خلک روغ مړي نو موږ دا وایو چې دا واده ډیر خوش وو کور مودان نه جن ډیر مننه ژوند دی وسه. نو ټلیفونونه حمله رو خطر وړاندې یو دوه نور پیغامونه وینو چې د افغانستان له بیلا بیلو سیمو تاسو خو خلګ را لګل دي. دمانو محمد نعیم د کابل ولایت د سروبي ولسوالۍ اوسیدونکو فعلاً په کابل کې یو دکاندار یم او دا په واده کې بي ځای مصرف ډیر مصرف پاینده کې دا ستونزې را پیدا کوي چې دغه واده والا ورسته قرضدار کیږي پریشانه کیږي په کور کې جنجالونه ما بین ترازی او حتی به اتفاقی د طلاق مسله هم ما بین ترازی او حتی چې ته دښمنۍ پورې هم دا خبره رسیږي. لا هم نسمه سیلی روانه ده خلک په خپل ودونو خیراتونو کې تربوري پالې حال دا چې اسلام د دې څخه خلاف دی او اسلام د دې څخه خلک ژغورل دي باید هر څوک د خپل ملمنو مطابق او څه په خپل کې او غوډه کړي دا چې اضافه پاتې شي. نو دا داسې یو بحث دی چې یو مسلکي کس باید ولرو او باید ورسره خبرې وکړو. نو موږ هم دلته لندن کې د یو رستوران مشر فضل احمد توخی صاحب راوغوښت. توخی صاحب په خبرو ته ښه راغلاست. افغانان ولې میلمنو ته تر حد ډیر خواړه پخوي؟ السلام علیکم. دا خو د افغانانو دغه دی په یو واده کې چې یو شی جوړ شوی وي بل غواړي چې تر هغه اضافه شی جوړ کړي نه وای ولزول تر د پاتې سم کدان پوره وړي کوي که هر شی کوي مقصد دا یو دغه کوي باید دی تر هغه ډیر اضافه مصرف وکړي هر څونه چې یو نفر دی په یو واده کې شپږ اووه دېرش وي بل یې څوارلس کوي او موږ داسې ودونه مو سره دغه کړي دي چې اتلس رقمه ډوډۍ ده بېشي ډېر مصرف کوي او مصرف خو دا خو دغه دی دا خو دغه ضد کوي یو د بله سره چې پلانکي په واده کې داسې و پلانکي زه دا حال دی اوس د یوه حال چې موږ هلته کله دغه کو یعنی اووه زره پاونډه خالي د حال کېږي مګر بل حال دی په 2000 په 3000 پاونډه خالي حال دی. کپلندو کې لطفا راته وایي تاسو ته رستورانت دغه آرډر چې درکې یا ډوډۍ سپارښتنه چیرته کې چې څه ډول ډوډۍ غواړي د دې نظرونه یې څه ډول فرمایشونه یې څه ډول چې غواړي باید ډيري دا باید داسي هغه باید داسي ډېر پلندو لطفا و خو رستورانت په پرتن چې ډوډۍ د کابل سټي خو نو ساده د خبر په ټاپ 10 کې رالي لندن کې یعنی ډېر دغه دی پرندیر شو فرمایش ورکی شو ډوډۍ ورکی دغه شی بعد په دغه اندازې مقصد خلک اوس ډیر سره دی او دی به مکمل ډوډۍ ورکی تاسو او کله چې تاسو ته د نور بهرنیان د زی تاسو رستورانت او ته ډول ډوډۍ غواړي او توپیر د بهرنیان او د افغانان ترمن څومره لوی تاسو څومره لوی درته ښکاري یانجه هغه یانجه خارجان چې هغه ډوډۍ اډري افغانان وګونځي دوه چند تر هغه اډري ها ډېر مننه ژوندې اوسه. نو نننه خبرونه مو هم همدومره ول ټول لیدونکو مننه چې نظرونه راستولې او پروګرام کې هم برخه سره وخت خو خبرونه د زینو اند د زینو انزورونو پای ته رسوي چې تاسو مخترلې کړئ. نو تر سبا به خوش پاګو بجو خوا خوش پاګو.